حرمت علیکم امہاتکم دا اوریتا سو حرام کرشوی دی پتا سبان استا سو مین دی و بناتکم استا سلونا و خواتکم استا سو خوین دی گرم پکم ترتیب چتا سو یاد کرد مور لور خور او بیا و عماتکم او دا پلار خو خوین دی و خالاتکم او دا مین دو خوین دی و بنات الاخ او دا رور لور و بنات الاخت او دا لونا او دا خوین دی لور دا خور لونا ٹھیک شو کنا کما کما شو گورا پاگا ترتیب زد کم زی که قرآن کریم کی دیتی یادو خدا مور مور لور خور دا پلار خور دا مور خور دا رور لور دا خور لور و امهاتکم اللاتی ارضعنکم او استاسو اغه مین دی حرام دی پتاسو چې تاسو لسینه درکړي پی درکړي و اخواتکم من الرضاعه او استاسو خویندې در زاعتنا و امهات او بیا وسره ګور و امهات نسائکم او استاسو د خزو مین دی و ربائبکم او استاسو پرکټی پرکټی څه شي دی د خزی لونه مو ته پرکټی وي د پرکټی د پردی کټ د دې کټ نه د پردی پردی کټ نه راغلی دا نو عربی به ته ویل کیږي وربائبکم اللاتی فی حجورکم او استاسو هغه پرکټی استاسو د خزو لونه فی حجورکم چې استاسو په کورونو کې دي دا قید واقعي دی عموما په کورونو کې په هغه زمانه کې نن سبا سړی ښځې سره نکاح کوي وګوره د بچو د ذمہوار نه یم د نکاح چې کوي وسره کنه تا سره نکاح کوم او دا نه چې ته به خپل لور دې د زوی د ما پسې راولي ما سره به اوسیږي ډېر شي د الله بندګان شته دی چې د ښځو سره نکاح کوي د دې سي ښځو سره د کونډې سره د دې بچو د کفالت دپاره چې د یتیمانو کفالت به کوم او د هغې مور به هم دلته زما سره په نکاح کې به زما د نکاح مسله حل شوه او د بچو کفالت کوم ډېر غریب غریب خلک دی مونږ ته چې د بچو خو به د هغوی دي پرېښ به دي وایي نه نه د دې خو زه کفالت کوم کنه ما دپاره او دا غنیمت دی لیکن ډېر خلک دسي چې هغه پرېږدي نو نن سبا پرېږدي خلک هغه زمانه کې به بچي د زنانه سره باقاعده ورسره وو یعنی هغه ډېره سنګدلۍ زمانه وه لیکن دومره سنګدلي نه وه نن سبا چې کوم راغلې ده نو دا قید واقعي واقع داسې وه داسې نه وه چې په کورونو کې نه وي نو هغه به حلالي من نسائكم استاسو خدا استاسو دغه خزونه اللاتي هغه خزې دخلتم بهن چې تاسو دغه سره کورواله کړی دا ګوره دا یو حکمت دی کنه ته خبر بیا تفصیلی کیږي ډیره لیکن مور سره چې هم بستری لا نه ده شوی نو د لور سره نکاح کولای شي لیکن لور سره چې صرف نکاح وشو نو د مور سره نکاح نشي کولای بس حرام شو دي کې فقهاء وجه بیان کړی دي او هغه وجه څه دي چې مور چې هم بستری ورسره لا نه ده شوې دا خاوند د دې د لور سره که نکاح کوي نو د دې د خپلې لور سره دومره مینه ده چې دلته کې غیرت نه حایل کیږي نه رکاوټ نه راځي ودي شي خیر دی لیکن لور سره چې نکاح سوکو کې هغه د مور سره بیا نکاح کوي اگر که هم بستری نه شوې لور له ډېر زیات غیرت ورځي الله تبارک وتعالی د دې رعایت کړی دی او دای حرام کړی دی د لور سره نکاح شوې ده کورواله لا نه هم ده شوې لیکن دې څه دی مور حرام ده لیکن د مور سره نکاح شوی دی نو کې چې څو پورې هم بستری نه ده شوی نو لور حرام ده جایز ده بیا ودی شي فإلم تكونوا دخلتم بهن نو که تاسو دغه سره کورواله نو کړه فلا جناح علیکم بیا د باندې څه ګناه نشته دی که دې سره نکاح کوي وحلائل ابنائکم او حلیلې ستاسو رضامنو حلائل د حلیلۃ جمع ده یعنی ستاسو رضامنو خزی زامن خزې د زوی خزه نګور دا په تاسو حرام ده الذين هو اغزمن دا اغزوی خزه من اسلابکم چې تاسو رسول بنې دلته کې رد وشو د پرکټي پرکټه ساتي خلک کنه نو دا وسره دا زوی دې زمونږه پر دې بچې ساتلې ده د هر چې کله کله د خپل خپلوانو کې چا دا غستې کله کله هم دې چرته را پیدا کړې چې ناجایز اولاد چا پیدا شوی پرې خې دروړې دې زوی جوړ کړې ده نو د پرکټی رد وشو د څه شي د هغه د پرکټی د دغه د متبدنه چې ته ویلی کیږي اډاپټډ بچی ورته ویلی کیږي د ځان لیپالک ورته وایي بل چا نه ځان له زوی جوړ کړی دی او هغې خپل زوی جوړ دا زما زوی دی خلکو بچی جوړ کړی دي بیا دې بچی ته پته نشته بچی لوی شوی دی دله بیا واده هم کوي هغه ګوري د دی او پوره یو ماحولي لیکن دا نشي کېدی الله تبارک تعالی پابندی لګولې ده بچی به د چای چې د چا د صلب نه پیدا شوی دی د چا د نطفې نه پیدا شوی دی هغه بچی دی دا بل بچی نه دی دا پردی دی او د دې پردی د وجه نه چې دا د دې د نطفې نه دی هغه نقصانات دي چې کوم د پردی سړي ساتلو په کور کې دي ځکه پردی پردی دا نه کې مفید طالبین کې مفید طالبین کې په نفات العرب کې ده
یو سړی د شرمخ بچی کور ته راوړی و لوستی م دی نفت العرب ویلې دی مفی طالبین کې دی مفی طالبین کې نو چیلی د خپل چیلی د بچی چیلی د بچی سره یې ساتلی و او بچی د شرمخ و وړوکی ماشوم یې راوړی و نو هغه وی چې بس دا هغه د دې چیلی سره لوېده لوېده او د داسې شو لکه چیلی او ناس به دې وړو سره لوبې م وي نو هغه وی چې دا خو ما ماشوم راوړی دی خوشحاله و ته بس دا د چیلی بچی دی هغه غټ شو یو ځل چې سړی د ځنګل نه کور ته راغی که نه د چیلی بچی ټوټې ټوټې پروت دی او د ده خوله په وینو باندې سره ده څه یې خوړلی ده نور خوري د چیلی بچی نه ورته څه ویلي یاد درته وی غوزی ته بې درې ها جړلې د سترګو نه د اوښکې روانې وې دا د شرمخ بچی خو په کور کې اتوت نه راویني داسې ځان د سترګو ته یې مخامخ کړو وی غوزی ته بې درې ها وغدرته فیها وانت لشاتنا ابن الربیب ته د دې پپیو خو ته پاللی شوی وې او تا په هغې کې خیانت وکړو خیانت دې وکړو که نه او ته خو زموږ د دې چیلی پرکټی وې ربیب دی ربیب دلته راغلی که نه ته خو د دې پرکټی وې که نه د دې سره یو شان ته د دې پپیو پاللی کېدې نو تا په دې کې خیانت وکړو غزیت بدرها وغدرت فیها وانت لشاتنا ابن الربیب او تفسیر آیات کی کنا شیرنا فمن انباک ان اباک ذئب بہر ال بے لولے مبی طالبین کے لولے کنا وجتا وڑو کے راغلے وی دلتا نو تا چا خبر کہ جستا پلار شرم مخو خو بیا ځان ته په خپله جواب ورکوي اذا کان اتباع اتباع سوء فلا ادب يفيد ولا اديب دا یو مصره پکې نه یاره شو ډېره پخوانۍ خبره ده چې کله طبیعت او فطرت خرابي که نه نو نه ادب پیدا ورکوي نه ادیب پیدا ورکوي د شرمخ د بچی نه د چیلی بچی وي مونږ جوړ نه کړی شو مونږ دا به چیلی چې خو چیلی نه شو پردی بچی چې په کور کې ساتي نه پردی بچی دی ستا نه دی دا به یو ځل نقصان کوي ته چې یو ځل راشي نو ماته به یې کړي یو ځل د دې وجه نه دا به نه ساتي سورہ احزاب کی تفصیل روان دے جدا دا رسم د جاہلیت د زمانے نه روانو او الله تبارک وتعالى د خپل پیغمبر په ذریعہ باندې ختم کو دا رسم جدا ختم شو پردے بچے دے البته ته پردے بچے ساتي ستا د رور زوی دے ستا د خور زوی دے بلدے ماشوم دے ساتي ستا سره در سره دے رسم خدمت کی د پلار نه دی خپل لیکل دے د پلا دا پلار نه غره غته پتر زما پلار پلان دے او ته ساتي ته پاتې کېږي نس خبر د یتیم کفالت کوي یتیم ځان سره ساتي هغه ته پته ده زه د پلانې زوی یم خو دې زه وساتلم هېڅ خبر نه چې ځکه چې هغه لوی شي نو بیا به هغه ټول ریسټرکشن چې څومره پابندۍ دي هغه پابندۍ به بحال شي څنګه چې د پردي سره بحال کېږي نو بیا ټیک ده لیکن نسب بدلول د چا بچی راوستل په دې نسب کې شاملول دا پښتنیت کې ډېر لوی سنګین جرم دی دا نسب صفا سوتره ځان یوازې ساتي چې ستاسو د اسلابو نه وي یعنې ستاسو د نطفې نه پیدا شوي نو هغه به ستاسو بچي د هغه ګور په تاسو حرامه ده چې کوم بچی تا ته خپله پردي بچی ته دې بچی ویلي نو د هغه ښځه نو د هغه ښځه که چېرته کې دلته د نسب یا د رضاعت د وجه نه په تا حرامه نه ده نو نه ده حرامه بیا نه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت زینب سره نکاح کړی و کیسه به را روانه ده وروسته وان تجمعوا بین الاختین او څه شی جمع کول د دوو خویندو دا حرام دي نه حرام دي په تاسو الا ما قد سلف مګر چې مخکې تیر شوی دي ما تاسو سره فقيه د فقها او تفصيلات وي چې دا یاد ساتي دا غي خپل طریقه ده ان الله كان غفور الرحيم يقينا الله دې بخون کې او مهربان ورپسې کم څه پاتې شو زوات الازواج والمحصنات او خاوندان ولا خزي یعنی چې خاوندان یې لريشته ده مخکې نه من النساء اذا خزنا الا ما ملكت ايمانكم مګر هغه چې تاسو خیلی لاسونه مالکان شوی وین زیراله د میدان جنگ نه د کافرانو خزی نو خاوندان شته لیکن دا تاسو لپاره جایز دی کتاب الله علیکم دا کتاب د الله دی یعنی کتاب د الله نه مراد څه شی دی دا قانون د الله دی د الله قانون دی علیکم تاسو باندې مقنافس شوی دی اوحل لکم او حلال دی تاسو لپاره ما وراء ذلکم د دین علاوه چې څومره دی نو تاسو ګوره شل قسمه زده کړه کنه د دین علاوه چې څومره دی البته د هر قسم خپل علاو سفل بر اولان دی طول و سره زن سره ساته یاده
ان تبتغوا باموالكم طلب کول لټول ستاسو تلاش کول ستاسو د خپل مالونو په ذریعہ نه د مہرونو په ذریعہ بنی خو لیکن محسنین غیر مسافحین دسی طلب کول و ترجمه ته وکی دی دسی طلب کول په خپل مالونو چې تاسو په محسنین جوړی گئی محسنین سره په قید د نکاح کې راوستون کې جوړی گئی دسی نه چې د خپل مال په ذریعہ بنی بدکاری کې د یوې شپې دپاره او د دوو شپو دپاره او د لسو شپو دپاره او د میاشتې دپاره متاع چې څنګه ویل کېږي د شیګانو دسې نه دغه پکې نه دی محسنین دسې طلب کول په خپلو مالونو چې تاسو محسن جوړ شئ محسن یعنی نکاح والا جوړ شئ چې ستا نکاح وشي غیر مسافحین چې تاسو په قید د نکاح کې راوستونکي مسافحین نه یې مسافحین ویل کېږي آزاد شهوترانی کوونکي ته دمې مسپوح څه ته وایي بیدون کی وینا دلته مر مسافحین وبتو یون کی چمت محض تاسو وبتو یون کی سه مطلب خپل شهوت پر کون کی جو بده تو شی صرف نو شهوت بری پوره شی او نور د دې ته جوړ نه چې دا به زما خزی دغه نه دغه نه فمستمتعتم به منهن نو کم چې تاسو پیدا واغستر دی خزونه به دې مہر په ذریعہ باندې یعنی تاسو چې استمتاع کوئ د خزونه دا چې تاسو د کم شی مالکان جوړی گئی نو د دې څه د مہر په ذریعه دی کنه نو فآتوهن اجورهن نو ورکې دیو ته د دې مہرونه فریضتن بطور فرض دا مہر دې نه چې دا تاسو وختي تور د دې هم بسترې د پاره ورکو دا نه دا بطور فرض د الله تعالی تر مقرره دی او د مہر په ذریعه په نکاح کې خزر راځي مستقله ولا جناح علیکم ونشتره گناه په تاسو باندې فیما پاغه سکه تراضیتم به من بعد الفریضه چې تاسو پر زامندۍ سره ورکوئ یو بل ته دغه مہر پس د مقررتیا نه مہر مقرر شوی دی لیکن زوجین خز خاون په خپل منځ کې په باهمي رضامندۍ باندې یو بل ته څه اخل بخل کوي نو ودي کې خیر دی ان الله کان علیما حکیما یقینا الله علم والا دی حکمت والا دی ومن لم یستطع منکم او څوک چې طاقت نه لري ستاسونه طولا طول ویل کیږي مالدارۍ ته طاقت د نکاح این کی حل محسنات سطر جمع بیده این کی حل محسنات نن ما ستاسو امتحان وانا غست په ان کی این کی حل محسنات د نکاح کول د محسنات سره ګوره محسنات په دوه قسمه دي بلکې درې جوړیږي خو محسنات یو محسن محسنات ته ویل کیږي دا حسن ویل کیږي قلا ته حسن سره قلا د یو زنانه نه په اسلام کې قلاګانې چاپیره دي دا محفوظ ده کومه قلا ده یو قلا د خاندان ده ډیر کارونه دا کول غواړي لیکن د دې خاندان د وجې نه نشي کولی دا حرامي به چې ځکه منه دي داسې اولاد چې د ایدي د زانګو نه راپیدا شوي یو هغه لو شوي په معاشره کې حرامي به چې لو شوي نو څه دی یو قلم نشته ده دلته خاندان قلا ده کوم سره چې هیڅ خاندان نشته دلته هیڅ څوک خپل نشته نه مور او پلار شته نه خاندان چې څه دی اواره دی که نه ګرځي مزې کوي جنۍ ده کالک دی دلته قلا ده خاندان ده نو یو قلا ده خاندان راچاپیره ده دا ډیره مانع ده د زنانه دپاره د ډیرو کارونو کولو نه خاندانی ښځه دا هنده راغله که نه د فتح د مکې په موقع باندې هنده د ابو سفیان ښځه وه د اسلام یې قبله وه مسلمانې ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د ښځو نه به کوم بیعت اغسته که نه د سوره ممتحنه کې وروسته بیا هغه روان دی تفصیلات یې خو یو خبره دا وه چې دا ورته وي که نه زنا به نه کوئ هغه حیرانه شوه وی ولې خانداني ښځه زنا کولی شي په هغه زمانه کې دا په د جاهلیت په زمانه کې چې خانداني ښځه زنا نه شي کولی دا بد ګڼل کېده زنا څوک کوي دا وینځي او دا عام چې کوم له چرګ پچړ دي دا زنا کوي دا هغه کلچر دی زموږ په معاشره کې نن چې کوم دا هغه زمانه د مصر په زمانه کې وو چې د عزیزې مصر ښځه زنا کوي د افسرانو ښځې بدکاري په جوړې شوې دي نن سبا دا هغه پخوانی کلچر په موږ پسې راولي خانداني ښځه هغې نن نشي کولی دې ځای کې د خاندان قله بیا د مور او پلار قله چې مور او پلار شته دی او بله قله چې بیا خاون شته دی دا بله قله درې قلهګانو کې رابنده ده نو دلته کې مختلف مرادونه دي بره والمحصنات خاوندانو والا ښځې نو دا محصنه ده قله ته چاپېره ده د خاون
دلته کې عین کې حل محسنات چې د محسنات سره نکاح کې مراد آزادی خزی دی آزادی خاندانی خزی دی زوجات خاوندان والا نه بلکې آزاد خزی او محسنات کما خاندانی خزی دی مؤمنان زنانه دی او آزادی دی وینځي نه دی المؤمنات چې مؤمنان دي طاقت نه لري په مما ملکت ایمانکم نو د هغې ښځو سره د نکاح وکړي چې د کوم څه مالکان شوي ښی لاسونه د دي من فتیاتکم المؤمنات د هغه وینځو مؤمنو نه یعنی که وینځي سره م نکاح ته کوې که نه نو هغه چې ایمان یې قبول کړی اسلام یې راوړی والله اعلم بی ایمانکم بل دا چې ته دې تپوس کوې تا ایمان راوړی که نه اسلام دې قبول کړی که نه نو وایي او بس دومره کافي ده ولې د اصل حقیقی ایمان نه خو ستاسو نوم الله خبر دی چې ته واقعي حقیقي مؤمن یې که نه یې چې هغې وایي چې زه مؤمنه یم بس نور ډېر تحقیقات مه کوه تاسو چې ایمان راوړی نو تاسو چا ته تپوسونه کوو چې واقعي د زړه نه دې راوړی دی که نه الله ته ستاسو د ایمان پته ده بعضکم من بعض تاسو د یو بل نه یعنی ستاسو د یو نسب د آدم علیه السلام نه یې فانکحوهن نو نکاح ورسره کوئ بإذن اهلهن په حکم د دیو د اهلونو یعنی د دیو د مالکانو وآتوهن أجورهن وركوي ديوتا دديو أجرنا مهرنا بالمعروف فقط طريقة محصنات غير مصافحات دد سبق وي خيال بدا ساتي چه دديو سر تاس مهرنا وركوي نکاح كوي چه دا محصنات جوڑي شي چه دا سر سجوڑ شي په حصار دا نکاح کی محفوظ شي محصنات شي غير مصافحات چه دا آزاد شهوت رانی کون کی نئی ستا د دې نکاح په ذریعه باندې دا محفوظ شي د دې لپاره به نکاح کوئ دا نه چې به د خوندونه والم نور به خبره پاتې شي ولا متخذات اخدان او نه دا چې بیا پټې پټې یارانې کوي د بل چا سره دوستانې کوي فاذا احسننا نو کله چې دیو داسې شي محسنې جوړې شي محفوظ شي د نکاح په ذریعه باندې په عناتین بفاحشة نو که بیې زنا وکړه په علیهن نو په دیو باندې دی نصف ما علی المحصنات نیم د هغې حد چې کوم په محصناتو باندې دی من العذاب د عذاب حد په دې باندې نیم هغه دی حد چې کوم په محصناتو دی یعنې سزا یې نیمه ده نو چې نیمه ده نو مرګ نه نیمېږي نو په وینځو باندې درجه هم سزا نشته دی دوری دی او به نیمې شي ذالک دا الله چې اجازه ورکړه د خاندانی ښځو سره د نکاح کولو استطاعت نشته نو د وینځي سره د نکاح کولو اجازه ورکړه د مالکانو په اجازت باندې دا حکم لمن دپاره د هغه چا دی خشی العنت منکم چې یریږي د ګناه نه د زنا نه عنت زنا په ځان باندې یریږي په زنا کې واقع نه شمه نو د مالکانو په اجازت دی د وینځو سره نکاح وکړي خیر دی وان تصبروا خير لكم ترجمه وکي وان تصبروا خير لكم او ستاسو صبر کول د سنه د دې وینځو سره د نکاح نه ډیر خري تاسو لپاره یعنی د الله خوښه نه ده تاسو نکاح د دې سره وکي والله غفور رحیم الله بخون کې مهربان دی یرید الله والله غواړي لیبین لکم چې بیان کی تاسو ته ویهدیکم یعنی بیان وکی تاسو ته د دین خپل د احکام خپل ویهدیکم او وښی تاسو ته سنن الذین من قبلکم طریقې د هغې کسانو سنن طریقې سنت آداب د ژوند د چا د هغې کسانو چې ستاسو نه مخکې تیر شوي دي یعنی د صلحاو د ژوند چل د ته وښیي د هغې طریقې د ته وښیي پخوانو صلحاو نیکانو انبیاو صالحینو څنګه ژوند تیر کړی دی څنګه طریقې وي ویتوب علیکم او ستاسو توبه قبول کی والله علیم حکیم او الله علم والا دی او حکمت والا دی والله یرید ان یتوب علیکم ترجمه وکي والله یرید ان یتوب علیکم وای ترجمه کو والله یرید ان یتوب علیکم ګوره الله تعالی اراده لري د توبې د قبلولو خدا اراده لري چې کته پښتو ته کې کنه لګو الله ستاسو توبه قبلول غواړي ټیک شو کټیک نشو الله ستاسو توبه ترجمه پښتو کې مکه برابر کړو ستاسو براوانه ترجمه بیا با محاوره ترجمه به می صرف دا چې کوم دغه کې په مینس کې د رکاوټونه تل لري کېده پښتو نه الله ستاسو توبه قبلول غواړي ويريد الذين نو الله توبه قبلول غواړي ويريد الذين يتبعون الشهوات او غواړي هغه کسان چې
تابیداری کی د خپل خواهشات او د شهوات او یعنی فاجران فاسقان سغوړی انت میلو میلن عظیما انت میلو میلن عظیما ترجمه انت میلو ترجمه وکي ستاسو کګیدل لوی یعنی کګیدل څنګه پورا کګیدل چې د اسلام لري کوپر ته بوزي یرید الله الله غواړي ان يخفف عنكم ترجمه کې دا انت سن فریدی ښه ان يخفف عنكم سمعنا بي تخفيف کول پتاسو آسانی را وستل پتاسو الله غواړي تخفيف پتاسو وخلق الانسان ضعيفا او انسان کمزور پیدا کړی شوی دی ضعیف نو ضعیف څه نقصان دی نو څه کې صبر نشي کولی د شهواتو نه د دې خواهشاتو نه او د صبر نشي کولی او په اطاعت باندې صبر نشي کولی یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل مه خورئ تاسو خپل مالونه په خپل منځ کې په باطله طریقه ګوره د باطل وضاحت شوی و چې څومره عقل بالباطل دی ټول دې کې شامل دی الا ان تكون تجاره مگر کدا مالوی د تجارت عن تراض منکم د خپل رضامندی بنی خپل منځ کې په خوشحالی ولا تقتلوا انفسکم او زانونه مو وجنی یعنی زانونه مو وجنی چې باطل مال خوړی نو ځان تباہ کی کنه دوزخ ته بزی ان الله کان بكم رحیما ومن يفعل ذلك وغتا چې وکدا کار عدوان و ظلم د زیاتی او د ظلم سره فسوف نسلیه نارا نو زاد چې به موږ ورته داخل کو وكان ذلك على الله يسيرا او دې دا کار په الله باندې ډیر آسان ان تجتنبوا كبائر ما تنهون کچرته تاسو من شوي اجتناب مکو د غټو غټو گناهونو نه کوم نه تاسو من شوي نو موږ بسوکو نو کفر عنكم سيئاتكم نو موږ بسوکو لری کو تاسو نه تاسو واړو واړو گناهونو و ندخلكم مدخلا كريما او تاسو بند نباسو زید ننوتو بهترین تا د عزت زید بم ننباسو دلته کې د دې آیت نه بنیادی طور د کبایرو خبر چې کړه کبایرو نه من شوي کنه نو کبایر څه دي ګوره کبایر احادیثو کې هم بیان شوي دي لیکن عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ یو تشریح کړی ده او هغه تشریح داسې کړی ده چې هر هغه ګناه کل ذنب یختمه الله بنار او غضب او لعنت او عذاب او اوجب عليه الحد في الدنيا هر هغه ګناه چې الله تبارک وتعالی د هغې ذکر کړی دی په اور باندې سزا یې ولا په اور ذکر کړی ده یا یې ولا سزا ذکر ده په غضب باندې چې په دې غضب وي یا په دې لعنت دی یا عذاب دی ولا یا یې په دنیا کې په حد لازم کړی دی دا کبیره ده دا څه دي دا کبایر دي او دا خبره کړې ده چې لا کبیره مع استغفار ولا صغیره مع اصرار چې استغفار دې وکړو نو کبیره کبیره پاتې نه شوه او چې اصرار دې وکړو همیشه همیشه پاتې شوې پې نو صغیره صغیره پاتې نه شوه بیا دا وسره دا هغه وضاحت کړی دی حضرت عبدالرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ د خپل پلار ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے روایت کی فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل الا انبئکم بی اکبر الکبائر اکبر الکبائر بانیم خبر نکم دا ٹولو کبیرہ گناہونو نا غٹ کبیرہ گناہونو چھے سمرے دی پا غٹو کی غٹو کبیرہو کی کبیرہ اکبر الکبائر دیتے ہوئی چھے دا غٹو نا غٹ گناہونو قلنا بلا یا رسول الله مونږ وچ ولی نه یا رسول الله خبرم که غټ ګناهونه کوم دي نو فرمایل الاشراك بالله وعقوق الوالدين دا الله سره شریک ګرځول د مور پلار نافرمانی کول او راوی وی ابو بکر صدیق رضی الله عنه وکانا متکئا فجلس ډډه وهلی وه نو دا فرمایل الاشراك بالله وعقوق الوالدين چې دا یو فرمایل نو نیخ کې ناسته ڈڑا را نیغ اکڑا او فرمائل و شہادت الزور فما زال یکررها حتی قلنا لیتہو سکت بار بار دا چرا پاسی دیکھنا ڈڑا را اچھت اکڑا نو بار بار
مسلسل لگی او شهادت الزور او د دروغ گواهی او د دروغ گواهی او د دروغ گواهی دا دمر زل دوهراو کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې موږ ارمان وکړو کاش چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بس کی غلی شي دینه دی هدا پوری نو داسره دا اکبر الکبائر دی کبیره گناهونه دی نو درشن نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یوزل فرمای چې ما حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه فرمای د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه می تاسو کو چې ایو ذنب اعظم کما گناه پټولو کې غټه گناه ده نو راتو فرمایل ان تجعل لله ندا وهو خلقك چې الله له شریک جوړ کی هلان کی الله ته پیدا کړی قلت ثم ايما بیا کما بل کما یو دینو فرمایل قال ان تقتل ولدك خشيه ان يطعم معك چ خپل بچی په دی وجه قتل کی چې دا دی یری جما سره په ډوړی خوري ډوړی نشم ورکوله نو دا کبیره ګناه ده بیا ما وته وی چې بل بیا کما ثم ايو بیا بل کما یو دی قال ان تزاني حليله جارك بیا چې ته د گاونډي د خزي سره زنا وکي دین دا پته لګی یو بل حدیث کې راځي کنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تپوسو کو تاسو زنا پیژنئ صحابه وو پیژنو حرام ده او تر قیامت پورې حرام ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل یو سړی په بل ځای کې لس ځای کې زنا وکړي لس زناګانې وکړي د لسو ښځو سره او د ګاونډي د ښځې سره یو ځل زنا وکړي نو په شدت کې دا د دواړه برابر دي یعنی د ګاونډي د ښځې سره زنا داسې ده لکه لس ځله چې تا زنا کړي ځکه د ګاونډي حقوق دي کنه نو دا اکبر الکبائر کې شامل کو اعظم کبیرۃ کنه کما گناہ غټه ده نو گناہ سره ان تزانی حلیله تجارک بیا سره بیا دا آیت ولوستو ثم قرأ در سوره فرقان آیتون آیت ده کنه والذین لا يدعون مع الله الها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون دا چې کوم و کبائر السبع الموبقات بل ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم شمار کړی دی و غټ هلاکون کې گناهونه تباکون کی گناہونا السبع الموبقات ناغس چرے شرک کول یو جادو دوا قتل نفس بغیر حق درے سود خوڑل سلور دی یتیم مال خوڑل پینز او فرار من زحف د جنگ نتیختا پا میدان جنگ نشپگ او د پاک دامون و خزو بان الزام لگول په پاک دامن خوځو چې هغه ایست ګناه نه خبر دی دا و دری السبع الموبقات و هغه ګناهونه چې هلاکونکي دي هلاکونکي دي و ندخلکم مدخلا کریما نو تاسو کده دي کبیره ګناهونه نه بچوي کنه ځان مو ساتو نو بس تاسو کو ګوره د غټو غټو نه دلته د آیت نه بنیادی هدف سره مقصود سره الله بندگان ته دا ښیي چې موږ دومره تنگ زړه والے نه یو چې ستاسو په معمولي ګناهونو باندې تاسو راونیسو که تاسو غټ غټ ګناهونه پرېښوده نو الله ډیر مهربان ذات دی دا واړه واړه ګناهونه به ستاسو الله معاف کړي تا نه یو د یو مونځ نه اخوا د بل مونځ پورې ګناهونه وشي یو مونځ دې کړی وکړه ماسپښین مازیګر رالی بیا ودرېدې نو پته ولګېده سړی چې وعده کړې وه ایاک نعبد و ایاک نستعین نو پتہ ولګېده په دې بار دکان کې چې د خلاف ورزي وکړه لیکن چې دې بیرته راغې بیا وایي ایاک نعبد و ایاک نستعین پتہ ولګېده سړی په خپل وعده قائم دی غلطی ته شوې ده زه معاف شو نو موږ دومره تنگ نظری نه یو الله فرمایي چې تاسو به واړه واړه ګناهونه به هم په هغې به هم ستاسو گرفت کوو البته دا ده که تاسو غټ غټ ګناهونه هم کوئ نو په وړو به هم بیا نیول کېږي ګوره په پرچه کې غټې غټې غلطۍ شوې دي نو وړو نمبر یې کټ کیږي هغه دغه چې استاد چې کنه پروفیسر هغه ته کر خطا وایي لیکن غټې غټې غلطۍ نشته معمولی دا هغه اګنور کوي بس ټیک ده نمبر یې ولور کوي پورا کوي ورته نمبر یې دا الله دا فرمایي ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه که چېرته تاسو ځان بچ وساتو د کبیره هغه ګناهونه تنهون عنه چې تاسو دې منع شوي یي نو کفر عنکم سیئاتکم نو لرې به کوم ګ ستاسو نه ستاسو واړه واړه ګناهونه و ندخلکم مدخلا کریما او تاسو به داخل کو زیر داخلېدو عزتمند ته یعنی جنت ته.